سلام ستړي مشه د افغانستان په اړه دوه مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. لومړی دا چې د افغانستان سفارت وایي هند له افغانستان سره د 15,000 میټریک ټنو غنمو مرسته کړې ده او ایران، روسیا او هند پر افغان سوله غږېدلې دي. هند له افغانستان سره په 10 پړاوونو کې د 15,000 میټریک ټنه غنمو مرسته کړې ده. په هند کې د افغانستان د سفارت شهزاده پیر طاهر قادری په تازه څرګندونو کې د هند له حکومت مننه کړې چې د کرونا په اساسو شرایطو کې له افغانستان سره د زرګونه ټنه غنمو مرسته کړې ده. د په وینا هند په 10 جوپو کې له افغانستان سره ټول ټال د 15,000 میټریک ټنو غنمو مرسته کړې ده چې تر ډیره دغه غنم د چابهار بندر له لارې افغانستان ته لیږدول شوي دي. ایران، روسیا او هند د افغانستان پر سوله درې کنفرانس تر سره کړی دی. د راپورونو له مخې دغه کنفرانس په مسکو کې جوړ شوی و او یادو هیوادونو په افغانستان کې پر روان تاوتریخوالي اندېښنه ښودلې ده. دغه کنفرانس ګډونوالو رسنیو ته ویلي چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ مذاکرات هیڅ راز پرمختګ نه لري. تاوتریخوالی ډېر شوی دی او د مسالې د سیمه امنیت ته خطرونه او ګواښونه متوجه کړي دي. دوی پر دې غږېدلي چې څنګه وکړی شي د افغانستان د سولې په مسله کې همکاري وکړي او دواړه لوري دې ته وهڅوي چې په خپلو دریځونو کې نرمښت راولي.